السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصور او تاسو ګورئ مصور چینل. ملګریو، نن د سره یو ښکلی ویډیو شریکوم. ویډیو د توتیانو د بچو په باره کې ده. تاسو به څنګه د توتیانو نه بچي اخلو، که نه یې وباسي هم به یې ضرور وباسي، چې کومه فرموله زه تاسو ته نن په دغه ویډیو کې ښیم. ویډیو دغه ده چې تاسو به اول څه شی وکړو. اول به چې جوړه تاسو سره ښکلې پخه جوړوي، مطلب انډو والا جوړوي، انډې وباسي، نور چا نه چې اخلو انډې ورسره وخوري. دویمه دا چې کوم بوکس تاسو ته ایښکي خامخا بوره لازمي وي، انشاءالله بچي به بیا ښه وباسي. درېیمه خبره دا چې تاسو کله هم د شپې یو د 100 لیټ یا 200 لیټ وي، پنجرې ته به ګورو چې پنجره غټه وي، 200 چې وړه وي 100 لیټ، دا لازمي تر ماسخوتن پورې لګول پکار دي، ځکه چې دا پنجره ورته ګرمه وي. درېیمه دا چې دغله به شینوایي ورکوو. که شینوایي ورسره نه وي، مطلب پالک نه وي، دڼیا نه وي، پودینه نه وي، نو دې سره دې کې کیلشیم نه راځي. درېیمه خبره دا چې انشاءالله ستاسو دا کم توتیان ساتلي دي، انشاءالله دا به ډېر زر زیات شي او ډېر زیات بچي به وباسي. څلورمه خبره دا چې تاسو به د دې خیال ساتو چې څوک ورله ور نشي، څوک یې تنګ نه کړي. دې سره بیا خپلې انډې ماتوي، او چې کم توې چې تا ساتلې وي ته به هم زیات نه ورځې. منګي کې به خامخا د پیشو غوندې کې نه ورګورې چې وډار شي او بیا خپلې انډې ځان نه ماتې کړي. نو دې سره به د تاسو توتیان چې کوم دي دا زیاتېږي، کمیږي به نه. او دا خبره هم لازمي ساتو چې توتیانو ته کیلشیم لازمي پکار دی. چې کیلشیم نه وي دا بچي انډې نشي وباسلی، او چې انډې ونه باسي بچي خو بیا هم نه وباسي. نو انډه سره مضبوطه وي، کیلشیم سره انډه بیا ډېر وباسي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.